بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو کتونکو عربستان مومند د کیمرمن اسد الله هجران سره تاسو په خدمت کې حاضر سلامونه می قبول کړي با بخیرو راغلي څنګه تاسو پته ودلته د دوه خاندانو ډیره سخت دښمنی و الله تعالی په فضل او کرم سره د مشرانو په مهنت سره هغه دښمنی نن په دوستۍ بدلیږي باقي پروګرام د موږ سره اوسئ چې باقي پروګرام تاسو ویني او د ثواب د پنيتي شیر کړئ حق نازل شوه دې زمونږ په ایمان دې دې قران باندې د علماي کرامو او د قومي مشرانو په موجودګۍ کې حلف او قسم خرو چې زمونږ کوم خفګان هغه ختم شو او آینده د پاره به د یو بل نقصان نه لټو د یو بل خیر پاپي او که د دې نه وروسته چا د چا نقصان وکړه وای که د دې نه وروسته چا نقصان وکړه دا الله هغه توره دي وایي چا نه پڅېږي دعا وکړئ خدای پاک خو زموږ ډېر ډېر سلامونه قبول کړئ او بل دا کومه شخړه چې وه دا کومه ستونزه چې رامخته شوې وه ډېر درون زیان رامخته شوی او دا نن ختم شو په دې اړه ستاسو د څه ارشادات کوئ دې خلکو ته چې د آینده دپاره د دې څه لایحه عمل پرې کول پکار دي او داسې کارونو ته څومره توجه پکار ده بسم الله الرحمن الرحیم نن په دې وخت کې مونږ بابې خیلو کې چې یو د صلح پروګرام وو ډېر غټ لوی تقریب په هغې کې مونږ موجود یو یقینا دا یو ډېره لویه شخړه وه چې نن نه تقریبا یو کال یو نیم کال وړاندې مخې ته راغلې وه په هغې کې د ډېر قیمتي ځانونو ضیا چې کوم دی هغه شوې وه دواړه خاندانونو کې مړی شوی وو په هغې کې او آینده کې مستقبل کې نور هم چې کوم دی هغه خطره وه د داسې خونریزۍ خو بیا هم الحمدلله په دې قوم کې زه داسې مشران علما کرام هغه موجود دي هغوی راپاسېدل او په هغې کې ډېر تګ دو وکړو تقریبا چې د یو کال نه دغه جرګې مرکې په هغې کې شروع وي خو نن هغې چې کوم دی هغه رنګ راوړو او بلاخر چې کوم دی هغوی په خپله جرګه کې کامیاب شول نن د دغه دواړو قومونو مابین کې چې کوم دی هغه صلح وشوله یو خو د خوشحالۍ خبره داره چې آینده کې څه چې شوي هغه هسې هم شوي وو کوم نقصان شوي هغه شوي وو خو مستقبل کې چې کوم نقصان کېدونکي وو هغه نقصان چې کوم دی هغه سرې هغه ودرېدو په ځای باندې هغه ختم شو دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده بلکې زه به په دې موقع باندې داسې ویم چې زما په خیال باندې ټول نه زیات د پلاهي کارونو چې دا کوم خلک کوي د ټول نه زیات چې کوم دی هغه انساني همدردي هغه دا ده چې یو سړی راپاسي او په صحیح معنو باندې راپاسي او هغه د دوو مسلمانانو منځ کې ځکه انسان دا ډېر قیمتي دی د انسان نعم البدل هغه نشته دی نو چې هغه راپاسي او داسې دو قومونو منځ کې چې هغوی منځ کې شخړه د نظره روانه او په هغې کې چې کوم دی هغه د الله د رضا لپاره په هغې کې کوشش وکړي او سعی وکړي او د هغې په نتیجه کې چې هغه صلح هغه وشي نو دا د دو کسانو منځ کې نه بلکې دا د دو خاندانونو د دو کلو د دو علاقو په منځ کې چې کوم دی هغه کومه تنازعي هغه چې کوم دی هغه ختم شي نو دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده او زه په دې موقع باندې دا پیغام ورکول غواړم چې په ډېرو وړو وړو خبرو باندې چې کوم دی هغه دې نوعیت ته تلل هغه نه دي پکار بلکې چې کومې وړې خبرې راځي په زیاده دي چې ته بیا وروسته جرګې کې مرکې کې د هغې نه خداره چې کله یو وړه شخړه مین ته راشي چې هغه د قتل سبب ګرځي نو پکار ده چې په هغه وخت کې په هغه وړو کارونو کې جرګې کول هغه اسانه وي او هغه وخت کې ختمول پکار دي مخکې بوتلل نه وي دې وخت نه بوتلل پکار چې هغې کې مطلب ده چې تنازع راشي په هغې کې جنگ جګړه راشي او په هغې کې قتل و غارت چې کوم دی هغه راشي نو د هغې نه مخکې چې کوم دی ختمول هغه پکار دي مولانا صاحب ډېره موده پس داسې خوشحالۍ او ایون ما ولیدو لکه نن چې کوم رقد شوی دی یقینا خبره ده تاسو به زموږ نه ډېر زیات خوشحاله یاست ستاسو احساسات څه دي نو ما خو تاسو ته اول کې ذکر وکړو چې د ټول نه زیاتو پلاهي کار او ټول نه زیات انساني همدردي هغه دا ده چې د دو قومونو مابینځ کې سرې هغه شخړه هغه ختم شي او داسې جګړه او دښمني سرې هغه ختم شي دا ډېره د خوشحالۍ مقام دی ما ابتدا کې ویلې چې د دې نه خوشحالي هغه نشي کېدلی ټیک ده انسان به نور هم پلاهي کارونه ډېر کوي خو د ټول نه زیاتو توجه په دې باندې مرکوز کول پکار دي چې د دو قومونو منځ کې چې کوم دغه تنازعات هغه ختم شي ډېره مننه ډېره مشره سلامونه مې قبول کړه او اورېدلې مې دي چې تاسو د ډېر وخت نه لګیاست او کوششونه مو کول کله ناکامه کله کامیابۍ طرف ته څومره تجربه مو وشله او څومره خوشحاله یاست دا به زه انشاءالله اوله چې خپل مې خوږ وه روان وم یک سر به ځانه راتللم او بیا به تللم بیا به ما تقریبا پنځه میاشتې تېر کړلې په پنځه میاشتو کې کله کله به جته کوله ما کله به څه ویلې کله به څه ویلې خو زه ما د مخ ناړه هغه کې کېدله کېدل الله پاک بس بیا خبره مې جوړه خبره مې جوړه بیا ځان نه وم چې ځان نه وم بس بیا مې ځان دوه ملګري وکتل چېرې مال لیکل تپل وکړه زه په دې پوهېږم نه مالې نو بیا دغه ترسیب مې ځان نه برابر کړو څومره خوشحاله یاست ستاسو په خوله باندې دوه دښمنۍ په دوستۍ بدلې شوې د خوشحالۍ له مې دلته مصبه جوړل او چې بیا مې هغه سان نه وصل مل مخالف هغه هغه وخت ما وجړل او چې بیا مې له مور او خویندې رالې مال بیا هم جوړه راله
بس الله دې توفیق درکړي د تاسو کارونو نورم امين کی امين تاسو ګنداو کې نور شړې دي تاسو تاسو نظر کې دي تاسو دائم تقریبا ما درې ما ده درې ما ده ما کې څوک شو نو راډم دې دورو ته پر کړې دی وغيله په مرزم الله دې توفیق درکړي الله دې توفیق درکړي جنیدی صاحب سلامونه می قبول کړي او تاسو لږه رڼا واچوي دا کوم کوششونه چې تاسو کړی دي دا کوم منډې تړډیم چې والی دي نن دا دوه کوره نه چې د شل پنځه ډیر کسان په دښمنۍ نه په دوستۍ کې بدل شو پر ورای کې بدل شو په دې من تاسو لږه رڼا واچو بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر ربستان صاحب تاسو مننه او چې موږ لم ټیم راکو موږ هم خلکو سره مخاطب کړو زه داوی م چې اصل کې خلکو ته پیغام زدا ورکوم دا نن چې کومه خوشحالي دا خلک ویني دا په سوشل میډیا باندې په میډیا باندې شو کیږي د دې چې جرګه چا کړی دا او کوڅوک مخې لراغلی دا ټوله د اخلاص برکت صرف او صرف چې موږ کم د جرګې ممبرانو ما سره ټول مخلصین او لله فی الله لګیو او دا کم کار چې وشو دویم لله فی الله یو بل معاف کو او دوی مخ کې څه تنازع نه وي بس دا یو مسله رااله پاغه کې یو واقع په خشوه خو قسم زه حلفن دا وې ما په پد سټیج باندې و ملي چې په هغه ورځ باندې چې مړیم پراتو په هسپتال کې زو ما ته یا پټانه کې زو ما قسم د جسما په ذهن او زما په ځل کې دوی دروغ سوچ او دا خبره دې لپاره نه کوم چې ځان خسرې کوم دا صرف خلکو ته پیغام ورکوم چرته عالمانی چرته علما او چرته مشرانی قومي هغه دا وې ما چې په کوم ورځ باندې داسې واقع و چې د هغه ورځ نه کوشش او سټرګل شروع کوي دا هغه سترګل او دا هغه کوششونو دا برکت او الحمدلله نن هغه روغ وکړه خو د سړي روغ وکړه چې په اخلاص باندې یو بل ته وجړل یو بل ته مخامخ شو یو بل ته په مینه او په محبت باندې ملاو شو څومره کوششونه هم کړی او دا کوششونه نن دا سرته ورسې څومره خوشاله است تقریبا چې دوه کال وشو لکه څنګه مشته وي چې دا اول ټیم له څنګه خبر شوم دا غا ټیم نه شروع شوی او تر دې پورې چې دوی جیل کې جیل ته ورغلې ما الته ته خبرې شوې دي او پاغه جیل کې د نور ملګرو چې کوم دې کړی او بیا دا بیا کې مختلف جرګې مراله هر چا په خپل کوشش کړي دا ځنې هم چې صرف مونږ دینه مخکم به شي خودي خلکو سره خودي خلکو کې دوی ملګرو شپه او ورځ یو کړه دوی ته کې ناسل او خوشحالي دار چې صرف د دنیا خوشحالي یو سړی چې دسی یو ښه کار وکي دا غ زمير مطمئني اغه له شپې خو په خطرې قباني ورزي دا غ زړه خوشاله الحمدلله ماته نن دا خوشحالي د زم مطمئني په خپل کار باندې اطمینان ته حاصل له ټول ملګرو ته دا خواش کوم چې د شخړې باغې کې دا کوشش احساسات هم سدي ز دا و مې لکه څنګه مې ته وړاندې ارز وکړو چیرې تقریبا ډیر زینو کې چې کم دي د سیروغه زپکه حاضر ماپ کې خپل کوششونه کړی دي او د سی ملګری جمانه کله کړه تاسو کې ارزو زم د عدالت نمې مرخص دي د روغ او کړه مې دا د سی قومي جرګم یو په ناکام شوی بل چې کم نه ورغلی موږ خو په کامیاب کړی او اینده د پارم ما صدا احساس دي چې ان شاء الله چې زما د مال د دولت د سترګل چې د کوم شي ضرورت زه به حاضر یم زه به خیری په داسي مسلو کې د ټوله نوړان دی روانه ان شاء الله جزاک الله الله دې نور توفیق هم درک جزاک الله خیر تاسو دې حاضر بشا سیف سلامونه می قبول کړي او څنګه تاسو ته پته را تاسو ته خردمو نظر ته پته ځکه چې تاسو کې منډه تړې کړي سمره خوشاله سي سمره مطمئن دي استي او په دې قوم کې نورم د شخړې شته آیا غوي تاسو هغه تر تاسو دیان شته کنه بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام سر جی دې چلې چې په دې کې ډیر زیات تکلیفونه او ډېری خاريګان او ډېری منډم کې وکړلې حکم چې موږ ته څومره سختو او دوی موږ ته کوم آسان کو نو الله تعالی دې د دوی لاجر ورکی او دوی را سمنګ سره پوره پوره خیر استمیر ما موږ سره پوره پوره تاونو کو او ډیر موږ ته ډیر زیات خوشاله او ان شاء الله د باقي کوم کارونه چې را روان دي د سې دوه درې نورم روان دي چې موږ په لګي د شپګو مې شنه خوريګانې پکې کو خدای کار چې څومره سختو نو دوه کوم را موږ ته د آسان کو خیر استمیر ما او د الله درزاد لپاره را آسان کو او رب العالمین د دوی د باقی چې کوم ورور دی د خدای پاکو چلی او ان شاء الله چې بچلیږي باقی د دې ممن چې دا کوم مشران راغلي او کوم علما راغلي دي د دوی نډیر خوشاله چې موږ سره شراکت وکړو او دې ځکه زر شلو نو زمونږ د باقی د کوم خلک دي دوی تمام داس خاص خاص دي چې چا خپګانونه ای د چا بدرنګونه ای مهرباني دی وکړې شي خو زه درته یقینا وایم چې نن ما ته کوم سکون ملاو شو خلیم ربندرې بیږي دا سکون ماته په ژوند کې نو ملاو شو لکه بده چې راته ملاو شو دا کوم مطلب دا لري چې یو هغه پختو مدل دی چې ولاس نه ټک نه کیږي لکه مطلب دا دی خبره دا شو چې تاسو کوششونه په خپل ځای خبر پور کړی دي خو تاسو را دا کم خاندانو لږ دوو دوی تاسو را مکمل سپورټو
ګوره مونږ دې کې د شپږ میاشتې نه لګې د شپږ میاشتې نه خو چې د دوی سپورټ مونږ څه نه وی کنه په ممند کې د دې نه سخت کار نه وو او مونږ له دوی پوره لارې راکړه پوره سپورټ یې راکو چې مونږ شپږ میاشتې لګې خو چې کال نور لګې وې هم دا نه جوړېدو خو خدای دې د دوی عزت وکړي چې دوی مونږ سره دومره تعاون وکړو چې کار یې پخپله دوی مونږ له جوړ کړو روح الله صاحب تاسو ډېرې منډې تړې کړې دي او ډېر وخت به هم لګېدلې ډېر تکلیفات به هم برداشت کړي خو زما په خیال چې هغه هر څه به نه هېر شوي ستاسو احساسات څه دی چې تاسو د دومره کوشش نه پس دې مقام ته راورسئ چې نن یې دوه خاندان دښمني په ورورۍ بدله شوه بسم الله الرحمن الرحیم موږ خو تقریبا چې د کله دا دغه شوې ده حادثه راغلې ده د هغې نه لګې او زه نتیجه ډېره ښه راووتله او کوم چې د کار خاوندان وو هغوی موږ ته ډېره اسانه کړله زه د هغوی قرباني وکړله او موږ کوششونه وکړل الله پاک هغې کې خیر او برکات واچوه او کومه دغه چې شوې راضینامه چې شوې ده موږ کړې ده دا بغیر لاره چې بغیر پیسو شوې ده په صفا نیت سره پر ورولای سره نن چې الله پاک زمونږ له خبره ختم کړه تاسې د دې ټول مومن دره پتنې ختمې کوي ورولي جوړه کوي مینه راولي دا غي بسې دا غي په ټول قوم ته خیر رسي زمونږ به روزګار هم په سکون سره زمونږ به علم هم په سکون سره زما بچی به کالج یونیورسټۍ ته هم په آرام سره ځي زه به روزګار دکان کارخانې له هم په آرام سره ځم زه به ډیوټۍ له هم په آرام سره ځم رونو اولنې سیستم دې په ژوند کې دا امن دې نو راځي چې دا امن د پاره کار وکړو نفرتونه ختم کړو د ټوپک نه نفرت وکړو قلم سره مینه وکړو کتاب سره مینه وکړو په والله کې زموږ د کامیابۍ لار دغه ده د الله تعالی حکمونه د نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم طریقې په خپل ژوند کې راولو او دینی او دنیوي علوم چې کوم دې په خپل ځان او په خپلو بچو کې راولو زموږ د دنیا او د آخرت کامیابی صرف او صرف په دې یو شي کې ده نور په یو سیس کې په ټوپک او په نفرت کې زمونږ کامیابی نشته بهرحال خبرې ډېرې نوږ دوم ګرمي هم ده او د لرې لرې ځای مشران هم راغلي دي نن د دې فورم نه د دې سټیج نه زه د ټول لر بر مومن قوم او زمونږ د لرې نه راغلي میلمنو په مخ کې د دې خبرې اعلان کوم چې زمونږ کومه کشاله په دښمنۍ بدله شوې وه د هغې د ختمېدلو اعلان کوم وزیر شاه صاحب زیر شاه صاحب زرور شاه او د هغوی ټوله فیملی مشران او کشران چې د هغوی سره زمونږ کومه کشاله وه کومه دښمني وه هغه د دې سټیج نه د نن نه ختمه شوه زمونږ د هغوی سره د نن نه ورولي ده زمونږ وروڼه دي موږ به ورته غاړه وځو زمونږ په خو بله کې به هغوی ناست د هغوی په خو بله کې به موږ ناست یو موږ نور نفرت له موقع نه ورکوو بس موږ نفرت نن په دې ځای دفن کړه قبر کې مخخ کړه بس زما دغه خبرې ویرونو او د یو د بیا د ټولو ډیره ده تمنا نو کما چې تاسو رالی او زمونږ په دې خیر کې موږ سره شامل شوې د مشرانو د کشرانو د ټولو ډیره ډیره مننه تمنه او کې ولا دې په ډیره جر ورکی چې موږ ته په دونه بدر نستر کا وکتل الله دې ټولو له خیر ورکی پاتې شو دا خبره چې زمونږ او د خستمیر منځ کې کومه کشاله و هغه ان شاء الله ان شاء الله چې زمنګ او د خستمیر چې کومه کشاله و دا هغه به ان شاء الله بغیر قسم او بغیر خې بد ان شاء الله موږ ټول علما او ټول خلک دا دا کوم دا واده خیر به کوو الله دې ټول له خیر ورکه والله دې ټول خوشاله و باد لري السلام علیکم ډېر غټ هستون زوا الله تعالی نن په خپل قدرت باندې هر کړل په دې باندې تاسو سره نه اچوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمنګ د قبایل چې څومره وخت تیر شوی دی په دې خبرو تیر شوی چې دوه پریخیانو جنگ راغلی دریم راغلی هغه پکې سوله کړي به پکې خبرې کړي به خیر ته رسیدلی د دنیا په یو قانون کې داسې نشته دی چې یو څوک د چا سره جنگ وکړي او بیا دې سورور کیږي تاسو ولیدل په خپله چې هغه کم بې اتفاقي وه کم شر و کم پاسات وه د منځه لاړه او یو ورونه ورونه شو غاړې ورکړلې نو دا ښه والی دی د قبایلو او دا ښه کار دی آینده لپاره ستاسو په خیال باندې قوم ته څه اپیل کوئ زه ټول قوم مشرانو او کشرانو غونډو ته دا وایم چې مهرباني وکړي د چا کلو کورونو کې چې کومې لانجې دي هغه دغسې ختمې کوي یو خو وخت نازک را روان دی خطرناک را روان دی بله لوږه او تنده ده نو مهرباني وکړئ چې د هر کلیواله دې په اخلاص راپاڅي نن تاسو ولې د چا چا دا خواري کړې وه دا ټول خل لګې دي دوا او ته کوي
ټول خلک دا غوي صفات کوي ټول خلک غوي له داد ور کوي نو که چا دا کارونه کول نو خلک په دنیا کې مد یادې او اخرت به هم خي ډیر مننه شکریا احمد ګرانو کتونکو دا پروګرام تاسو وکړو امید لرم چې تاسو به خوش شوي د سبا په نیت شیر کوي چې دلته په ګندا ولمزو کې دوه خاندانونه ډیر سخت دښمنۍ و الله تعالی به دوستۍ باندې بدر کړه تاسو دعاګانې کوئ چې نورې کمې شخړې دي چې هغه الله تعالی هواري کوي فی امان الله